خلف سوي يرى حديث شديد هذا القرآن تفسير ده ولا جي من خهراني دي مولايان حديث شديد القرآن تفسير ده وحديث ده پیغمبر خبری دي نو بیا دا جلس و سوکالو کی دا هاروت و مروت ولی ونا پی جاندش والچی دا چوت یو مفسر وی چی دا کافر بلوی چی نا دا ملائکو بلوی چی نا دا ملکانان بلوی چی نجی دا شیطانان ولی دا اختلاف ختم نشی و چی دا دا قرآن تفسیر ده نو بیا خود دیر سپاری خلق و بخاری جوڑ کرده تا ستا پتشتا چی بخاری چو سپاری جوڑ کرده دا بقیدہ قرآن سر مقابلہ دا دیر سپارے بخاری دے میں خود پکار تے چاول سپارے کی دا قرآن دا والی سپارے تشریح ہوئے پہ دویمہ سپارے کی دا قرآن دا دویمہ سپارے تشریح ہوئے کم دے اگر کی یو سدی دے کی بل گپ لگئی دا خالی قرآن وئی چی ما دا دی تفسیر پا ہم دے قرآن کی ذکر کرے قرآن پخپل مبین دے قرآن پخپل بیان دے لتبين اهل تظهر لتبين دا معنا نه چې کني ته بده د پاره خارج کې بیان کړي لتبين لکه چې تعالی خبر کوم د تن چې دوی ته بیان کا دا معنا نه چې ته ځان نه داږي تشریحونه او کنا نه نه الا جئناک بالحق واحسن تفسيرا الله تعالی فرمای بغیر راوړم تا تا دغه حقیقت واحسن تفسيرا او خاصه تفسير مولا سڑے نے دا بنیادی دو قرآن دشمن وی تے شئی بنیادی دو قرآن دشمن پدے نزدے جمعات کے یو مولا دا پارا من کوشش وک چھ دے دی جمعات تراشی اللہ تعالیٰ با دا محلہ خکی ورورا اغوص دا مخام نا پس حغز ہے کہ شاگردان و ملگر و تخپل بیان او ترجمه او چشه شروع کو چی دا عالمی ترجمه چوک وانوری دا دا مولا حقیقت تور سرخی گڑا کوا دے با دا قرآن دا پارا بنیادی دشمن جوڑی دے چی کار کئی دا اللہ تعالی دا دشمن اے کار بکئی مولا دا غصی شاید ہے اللہ تعالی فرمائی چستا دنیا کے قرآن تا شاوی نو آخرت کے بعد قشان تا اللہ تعالیٰ تا اولتا لکسنگ چھ دے دل تا اللہ تا شاکڑے وا قرآن نبدا سے تختے دے اب جمعات تبا دے منڈے والے دب جمعات تبا دے منڈ اس کا تو ہوئے شیر جی منگم ترجمہ کو مستا ترجمہ وزمہ پا ترجمہ کی فرقشتا کرنے تو خواہ سوئے چھ ایران لی کے لی مجیسو لی کے لی دسمک خلقو لی کے لی زاغ سوئے چھ اللہ وے لی زو قرآن کے آگا خبرہ نمنم چھ آگا باہر نہ شاکڑے دا محدث محدث سوکتے خو انسان دے فقیح سوکتے خو انسان دے او دا دا رحمان کتاب دے دا دا انسانانو کتاب ندے نو اللہ تعالیٰ وئی چھ پا دی دنیا کی دے قرآن تا شاکڑے وا دا سی تیرا وانوی اغزے کے بعد دے کسی اولتا جہانم تاورا چوم دے کسنگری دلتا ما تا شاید حالتا با دی ما تا شاید یحشرون علی وجوہہم دوی با حشر کی گی جمع کولے بشی دوی علا وجوہہم پو مخون اخپلو باندے الہ جہنم جہنم تا جہنم تا با اولتا ور غرزہ ولیش اولائک شر مکانا دغا کسان دیر بد دید جائے پہ اعتبار و اضلو سبیلا و گمرا دید لارے پہ اعتبار اللہ فرمائی لارے ہم کا گدہ او زید و سیدوئی ہم دیر بد دے چاہا جہنم دے